بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه میټر دی. میټر تاسو ته پته چې میټر څه ته ویلی شي؟ نو ګورئ چې کم ځای نسي او وزن لري. ډیټ هیز ماس ان اکوپای سپیس. نو دې نه موږ ته دا پته ولای چې میټر څه ته ویل چې انیثینګ هر شی چې کوم دی خو ډیټ از ماس چې وزن لري او ځای نسي دې ته څه ویلی شي؟ میټر. اگزامپل دی دلته تاسو ګور دا د آیرن دی، د هم ځای دی، د هم ځای نیول وزن شته. دا هیومن بین دی یا پرسن دی، د هم ځای نیول او وزن شته. ټریز دی دغه شان د فش دی یا سینډویچ یو ستاسو ارد ګرد چې کوم دی په اړه باندې څه په نظر راځي؟ پنسل شو، بک شو، ټری شو، دا ټول څه دي؟ دا میټر دی. ځکه چې میټر ډیفینیشن موږ دا چې ځای نسي او وزن لري دې ته ویلی شي، دې ته ویلی شي میټر. نو میټر وپېژندو. اوس زموږ بل چې کوم دی هغه سبسټانس دی. تاسو ته پته چې ډېر a piece of matter in pure form is called substance. چې ډېر شي ټوکړې د میټر چې کوم دی هغه په پیور فارم کې راوځي شي، نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي سبسټانس. او پیور فارم نه څه مراد دی؟ پیور دې ته ویلی شي چې دې به پیکس ریشو یو سپیسیفیک څه وي proportion by ratio یا pure form of matter is called the substance یا same type of atom ratio دی pex ratio. لکه تاسو وګورئ pure نه مطلب دا دی چې دی به pex ratio وي. لکه H2O چې تاسو وګورئ H2O دی ریشیو څه ده؟ دوه پکې هایدروجن دی او یو پکې اکسیجن دی. 2:1 دا دی څه ده؟ pex ratio ده. که اوس دا 2 کم دا چې کوم دی پیکس ریشو نه شو، دین خو بیا بل الیمنٹ چې کوم دی یا کمپاوند چې کوم دی جوړیږي دې ته ویلی شي پیکس ریشو وي. صحیح شو؟ پیور فارم کې وي. نو دین دغه مراد دی چې دی به پیکس ریشو وي. لکه NaCl وسو اگزامپل و NaCl. نو Na پکې څو دی؟ سوډیم 1 دی او کلورین پکې 1 دی. نو دا 1:1 کو دا وزه 2 کم یا 3 کم یا 4 کم نو دې ریشو به چینج کېږي. نو دې سپیسیفیک ریشو که تاسو هر ځای ته لاړ شئ خو د دې ایلیمنټ په لیبارټري کې یا په نور کنټریز کې چې کوم دی په سپیسیفیک ریشو وي. تاسو ته پته ده چې اوس سبسټانس تاسو په سبسټانس ته ویلی شي چې ډېر شي پیس اف سره راوځي شي ټوکړې د میټر راوځي شي په پیور فارم کې دې ته ویلی شي سبسټانس. صحیح شو؟ او دلته بیا هم لیکلی چې every substance is a fixed composition in specific properties. د دې به بیا څه specific composition بناوټ او properties به صحیح دي څه د ویلی شي سبسټانس. اوس چې کوم دی میکسچر تاسو ته پته چې میکسچر څه دا به ام پیور میټر د دې به پیکس ریشو نه وي. هلته موږ ویلو چې د دې به پیکس ریشو خو د دې به پیکس ریشو نه وي. اوس لکه تاسو دلته یو بریکر واغستو په دې کې تاسو واټر واغستو او سینډ ورته واچو، شګې مګې ورته یا آیل ورته واچو، خو د دې به پیکس ریشو به نه وي. تاسو به لیدلي د دې پیکس ریشو نه وي. دا میکسچر دی که نه؟ میکسچر څه ته ویلی شي؟ چې ډېر شي ډفرنٹ الیمنټ راوځای کېږي د هغه نه یو میکسچر جوړېږي که نه؟ خو د دې به سپیسیفیک ریشو نه وي. دا به ام پیور وي. ام پیور مطلب دا دی چې دې به سپیسیفیک ریشو نه وي. د دې کې واټر هم دي، په دې کې شګې به هم وي، آیلز به پکې وي. نو دې به سپیسیفیک چې کوم دی ریشیو نه وي. دا به ام پیور وي. ام پیور نو دې نه تاسو ته پته ولګي د میکسچر. او میکسچر چې کوم دی د هغې بیا دوه ټایپ دي. یو چې کوم دی هوموجینیس، بل چې کوم دی هیټروجین. هومو مطلب دی سیم او هیټروجینیس چې هغه ډفرنٹ. هومو مطلب څه دی؟ لکه سیم. صحیح شو؟ دې ته څه ویلی شي؟ هوموجینیس میکسچر. او دا به بیا وروسته په ډیټیل سره وایو. اوس فزیکل پراپرټیز دي او کیمیکل پراپرټیز دي. صحیح شو؟ نو فزیکل پراپرټي نه مراد څه دی؟ چې تاسو یو واټر راوالی، واټر په ګلاس کې تاسو ګور چې د دې کلر څنګه دی، د دې سمیل څه دی، د دې ټیسټ چې کوم دی څنګه دی. صحیح شو؟ د دې شیپ چې کوم دی، سالوبیلیټي څه ده، میلټینګ پوایلینګ څه دی، میلټینګ یا بوایلینګ پوینټ چې کوم دی دې څه ته څه ویلی شي؟ دې ته فزیکل پراپرټیز دې ته ویلی شي. صحیح شو؟ لکه تاسو دلته اگزامپل درکړلی و چې کله واوره راواخلی هغه هیټډ کوي. صحیح شو؟ نو اټ ملټ فرام واټر، د هغې نه بیا څه جوړ شي؟ اوبه جوړه شي که نه؟ خو که دا واټر چې کوم دی دا څه کوي؟ فدر چې کوم دی نور هیټ ولم ورکوي.
نو دې نه څه دي نه سټریم جوړیږي سټریم صحیح شو دغه شانتي وایي تاسو ته پته ولګي دا چې واټر چینج کیږي کیمیکل کم اٹ ریمین د سیم صحیح شو نو دې نه موږ ته دا پته ولګي چې فزیکل پراپرټي څه ته ویلی شي لکه واټر راواخلی د دې سمیل څه دی د دې ټیسټ چې کوم دی څنګه دی صحیح شو دغه شان د دې شیپ چې کوم دی څنګه دی د دې میلټینګ پوینټ څه دی بویلینګ پوینټ څه دا څه دی فزیکل پراپرټیز دی او کیمیکل پراپرټیز څه ته وایي کیمیکل چې کوم دی د هغې په کمپوزیشن کیمیکل څه کیمیکل ریاکشن به کېږي لکه Na او Cl دا څه دی دا چې کله راوځي شي یو کیمیکل ریاکشن به شي H2O دا راوځي شي یو کمپاوند جوړ کړل نو به سمي ریاکشن په دې کې شوي صحیح شو لکه تاسو ته دلته اگزامپل درکړی دی فار ایگزامپل د ډیکمپوزیشن اف واټر چې کله ډیکمپوزیشن وکړي نو هغه څه کې چین نیو پروډیوس کړه لکه H2O چې کوم دی د ډیکمپوزیشن وکړه نو H2 پلس O2 بدله کړي دا څه دا ډیکمپوزیشن وشو صحیح شو دا یو نیو پروډکټ موږ له راکوي دغه شان هایډروجن شو اکسیجن ګیس شو کوم دی دا څه شو دا ټول چې کوم دی څه شو دا څه دي دا د کیمیکل پراپرټي به دي کوم ریاکشن یا کاربن ډای اکساید چې راوځي شوی دی نو به دي کې کیمیکل ریاکشن دا څه دي کیمیکل پراپرټیز دي صحیح شو نو دا موږ په دې ټاپک کې موږ پکې میټر ووی اسی ریویژن یې کوو صحیح شو میټر ووی بل چې کوم دی په دې کې موږ څه ووی سبسټانس ووی میکسچر ووی فزیکل پراپرټي اینډ کیمیکل پراپرټي نو میټر څه ته ویلی شي جزینس او وزن دې ته څه ویلی دې ته ویلی شي میټر او سبسټانس څه ته ویلی شي سبسټانس ا پیس چې ډېر شي چې کوم دی سره ټوکړې د میټر په پیور پام کې دې ته ویلی شي سبسټانس یو پیور مطلب څه دی چې پیکس ریشو به بیا چې کوم دی میکسچر چې کوم دی دا به ام پیور اف میټر ځکه ام پیور مطلب دی به پیکس یو خاص ریشو به نه وي او دې چې کوم دی هوموجینیس میکسچر دی یو هوموجین چې کوم دی څه دی هوم مطلب سیم او هیټرو مطلب دی ډیفرنٹ کمپوزیشن صحیح دغه شان فزیکل پراپرټي لکه واټر راوالی دی فزیکل پراپرټي دی کلر څه دی د دې سمیل د دې ټیسټ چې کوم دی څه دی د فزیکل خو کیمیکل پراپرټیز چې په دې کې کیمیکل ریاکشن چې کوم دی صحیح شو د کمپوزیشن اف ا سبسټانس صحیح شو لکه د دې نو دا مطلب دا شو چې فزیکل پراپرټي څه دی لکه واټر راواغستو یا آیس راواغستو پای به هیټ ورکو نو هغې د څه ته چینج شو واټر نه بیا څه سټریم ګیس ته یا ویفر ته یا بویلینګ دې ته چینج شو دې ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي فزیکل او کیمیکل پراپرټي موږ دا به وروسته بیا په ډیټیل سره وایو تھینک یو فار واچینګ